سوات کوم چې د ځمکې په مخ د جنت ټوکر غړل کېږي د دې هر سیمه خيستا او د تاریخ یو روخانه باب ته په دې ګلوري نسیمه کې یو سیمه داسې هم دا چرتچی راتلونکي سیلانیان د هغه په سحر کې داسې اختشي چې د انسان ستړواله او غمونه یې په خوشحالو کې بدل شي د سپین ماڼۍ د ریاستي سوات ډومبني حکمران میاګول عبدالودود بادشاه صاحب د لاس نخه ده د ماڼۍ د سپینو ماربلو د استعمال په وجه د سوات تاج محل په نوم هم یادیږي سفید محل مشهور دا تاریخی ودانی د مرغزار په دې سیمه کې د هسک غړی علم د غره په لمن کې د امن او مینې د پیغام سره راتلونکي سیلانیانو ته هرکلی وایي د مرغزار د نوم اورېدو سره د اورېدونکو په ذهن د تازګۍ او ښکلا داسې تصویر خوریږي چې د هغوی ذهن په خپله ښکلا ښکلا کیږي د سیدو شریفنا چې سیلانیان د مرغزار سیمې مخه وکړي نو مرغزار په لاره د سوات نور زړه راښکونکي کلي شګۍ کوکړۍ بټوړه اخون بابا اسلامپور سپل بانډۍ ګل بانډۍ او چیتوړو په شمول نور کلي هم سیلګرو ته د کتو نظارې کولو بلنې ورکوي مرغزار د نوم په اړه په تاریخی کتابونو کې لیکل شوی دی چې پخوانی نوم یې مینا وو مینانو مې زه اوس هم مرغزار سره نږدې د ټال او وربزی په منځ کې واقع دی د پښتو د دغه توري مطلب هغه ځای دی چې نه خار وي او نه کلی چېرته چې نوي نوي خلک آبادېدل شروع شوي وي او آبادي یې ورځ ته ورځه زیاتیږي د مرغزار پشا د پښتو د نرګسیت علامت د علم غر ولاړ دی د دې تاریخي غر اوچتواله خواوشا 9200 فوټه دی په دې تاریخي غر کې یو چبوتره داسې هم موجود ده چې د هندوانو د مذهبي پیشوا رام چندر جی تخوته ویل شي کوم چې د جوګیانو په سر باندې هم مشهور دی ویل کېږي چې په دې ځای رام چندر جی سلور کاله جوګ کړو او د هندوانو په مذهبي کتابونو کې دغې زمانې ته د بنباس زمانه ویل کېږي د دغه روایت په بنیاد د هندوستان د تقسیم او د ننني دور د 2009 وړاندې د هندوستان او پاکستان د ګډ ګډ نبا هندوان د دغه ځای زیارت ته راتلل مرغزار که یو طرف ته د خپل قدرتي خایس رڼو اوبو او د ښایسته موسم په سبب د سیلګرو د توجه مرکز دی نو بل اړخ ته په مرغزار کې جوړ سفید محل هم د مرغزار د پیژندګلو او ارزښت لویه وجه ده د ریاستي سوات بانی میاګول عبدالودود بادشاه صاحب د حکمنامې لاندې په کال 1901 کې د سفید محل د جوړښت کار مکمل شوی و او د دې محل د جوړېدو سره مرغزار سیمه د ریاستي سواد د بادشاه د ګرمۍ د موسم د استوګنې ځای ګرځېدل و او بیا د ګرمۍ په موسم کې هم د دې ځای نه شاهي فرمانونه جاری کېدل او خواوشا اووه لسیزې تېرېدو وروسته نن هم سفید محل په خپل زوړ حالت کې موجود دی بادشاہ صاحب چې کله والی و نو په هغه ورځ کې دا ځای سلیکټ شوی دی هغو غوښتل چې د ګرمیانو دپاره مونږ ځان له یو ځای جوړ کړو
نو پوخا چې وکلو نو دا د مرغزار نه وس چې کمزه دا وایټ ویلس د دینه شاته کم اس کم د یو نیمه ګنټه سفر د بره بزی سرباب وته نه ال تباغو واغه ډیر زید لری نو بیا دا زې سلیکټ شو دای مارک چکم د سپینا مانای دا چې دا غالبا په 1901 سلویخ کې بادشاہ صاحب جوړ کړو او مخکې د دې سیمې نوم چې وو نو هغه هم بدلو مینا به وته وي او مینا داغه نه یا میانا داغه نه ورستو بیا دې سیمې ته د مرغزار نوم ورکړ شو د دې تا لوکیشن دا سیده کنه چې سړی پکې دی بدلته د مرغو آوازونه دي دلته ډیر زیات سکون دی او دلته ونی دی بوټی دی وبدی انسان نن سبا پدی شي زونو پسې ګرځي ځکه چې د بازار د خارونو د شور شرابې د پلوشن نه خلک را تختی دی طرفونو ترازی نو دلته لګي لمحې چې سړی تیر کی نو دا هغه هفتو د میاشتو هغه ټینشنونه او بوجونه او د هر څه ختم شي مرغزار د سوات یوازینې پرفضا مقام دی کوم چې د سوات مرکزی خار منګورې نه تقریبا 12 کیلومتره په فاصله باندې مغرب اړخ ته پروت دی او هم دغه وجه ده چې سیلانیان نه صرف ښایسته موسم له امله دې سیمې ته مخه کوي بلکې دلته جوړ د ریاست سوات د دور تاریخي سفید محل سیل لپاره هم راځي او د هم خورما او هم ثواب مزه اخلي مرغزار یو داسې ځای دی چې دا زمونږ منګورې ټاون ته ډېر زیات نږدې دی بل په دې کې دا مرغزار سیلانیانو ته او دلته د قدرت د ښکلاګانو او د فطرت چې کم خلک خوښوي او د هغې سره چې کلتور خوښوي ورثه خوښوي هغې خلکو دپاره ډېر زیات مهم ځای دی او دلته د ټولو نه غټه خبره دا ده چې د فطرت نه علاوه دلته د ریاست سوات باچا صاحب جوړ کړی هغه سپینه ماڼۍ ده چې د هغې هر هر انچه چې دا هغه خلک ځان ته راکاږي او په هغې کې خوندونه دي او مینه ده د سفید محل په باره کې ډېرو کمو خلکو ته پته ده چې د سفید محل پخوانی نوم موتی محل وو د دې سپینې ماڼۍ په اړه ویلې کېږي چې بادشاه صاحب په هغه وخت کې هندوستان ته تللی وو چېرته چې د هغوی ګزران یوه ورځ د راجستان په سیمو شو او هلته یې سپین ماربل ولیدل په هغه وخت کې راجستان سیمه د معدنیاتو په اړه ډېره مشهوره وه بادشاه صاحب راجستان کې د هغه وخت د مهاراجا محل ولیدو کوم چې هغه د سپینو ماربلو نه جوړ کړی وو د دغه محل د ودانۍ د ښکلا نه د ریاست سوات بادشاه ډیر متاثره شو او بیا وروستو هغوی د جیپور نه د سپینو ماربلو د راغوښتلو او په مرغزار سیمه کې د یو علیشان سفید محل جوړولو حکم ورکړو د سفید محل په اړه یو بل روایت هم په سیمه کې مشهور دی د کومې تر مخه چې سفید محل کې استعمال شوی ماربل هم هغه ماربل دی کوم چې د هندوستان د خار آگرا په نوموړي ودانۍ تاج محل کې استعمال شوی دی اسو پور چې د دې د سنگ مرمرو تعلق دی نو بادشاہ صاحب تلو انډیا ته پاورز کې نو انډیا ته چاغت لو نو پر راجستان باندې تیر شو وس راجستان دا غو یو دسه زیاده چې الته زیات صحرا ده ګرمي ډیره زیاته او الته هغه مہاراجګان چې دي یا نوابان چې دي نو هغه د سنگ مرمر استعمال ډیر زیات کړي دا غي وجه دا ده چې سپین سنگ مرمر چې نو د دې سره لکوټي د یخوالي او احساس سړي تکیږي نو د ډیر زیات خوښ شو نو هغه یو راجا چې نو هغه بادشاہ سپت دا وې چې ستا دا ډیر خوښ شو نو زوبه تعالی دا سنگ مرمر درولې غما نو دا سنگ مرمر چې دنه دا بیا د راجستان نه راغلي دي او دا اقا سنگ مرمر دي کم چې په تاج محل کې هو استعمال شوی دی دا په سوخ کې د سوات بلکې پټولا سیمه کې په بری صغیر کې دا یو مشهور عمارت وو په دې وجه په ډېر وجه په دې کې یو وجه دا دی چې د دې ماربل چې دی نو هغه د هغې کان نه حاصل شوی راوړی شوی دی د انډیا نه چې په کم
کې وایټ پیلس جوړ شو دا ټول نړۍ راغټه خبره ده ځکه چې په ټول دنیا کې تاج محل مشهور دی او سرپسې بیا په دې علاقو کې ده د هند کاریګر چې کوم هغه کاریګرو چې چا هغه د هند په لویو عمارتونو کې یا د هغې نسلونه وروسته راغلي چا په تاج محل کې کار کړی دی نو دا هغه هنرمندو یو تسلسل راغلی دی او هغوی دغلته کې د وایټ پیلس یا د سپینې ماڼۍ دا عمارت جوړ کړی چې د دې نقشه ډېره زیاته احمده په دې کې چې بیا څومره په هنر او په نزاکت سره کاریګري شوې ده نو دغه بیا زمونږ د کلتور یو نښه ده د تاریخ علامت ته او زمونږ د کلتور یو ژوندۍ نخې دي نو دغه ژوندۍ نخې چې دي دا زمونږ د روان نسل لپاره هم دغه شانتې چې په خپل ځای پاتې شي نو دا یو ډېر لوی اهمیت لري د بوپال د نواب سره د بادشاہ سے تعلق نو دا بیا هغه کېدای شي هغه د ګډه د جیپور نوم راوړي هغه لکه یو هندوستان و هغه بیا د جیپور چې کوم مال آتی د هغې یو خپل اهمیت دی نو زه دا نه شم ویلی خو دا راوړي د بوپال د نواب په ترو دي د هندوستان نه نو کېدای شي چې دا لکه دې دا ګټه دا کار په جیپور کې خو راوړی شي دا د بوپال د نواب په ترو دي دې له نور کاریګر چې و نو هغه هم لکه د اټک نه لکه د پنجاب نه ولې چې په هغه وخت کې چا د دومره ښه آرکیټیکچر باندې نه پوهېدل دومره ښه عمارت نو دې له لکه دغه کاریګر هم د ښکته ځای چا کې بیا سپاتې هم شو لکه د هغوی په اولاد کې دلکې سوات یو مشهور مصري محمد مصري نو هغه نه ما په خپله دا اورېدلی چې ما په دې کې کار کړی دی بلخوا سفید محل په دی وجه هم مشهور دی چې دلته به د ریاست بادشاہ د خپل اولس د مستقبل فیصلې کولې د تاریخي دستاویزاتو تر مخه د ګرمۍ په موسم کې بعد د سیدو شریف په ځای د ریاست فیصلې په مرغزار کې کېدلې او چې کله بعد د ژمي موسم شروع شو نو بیا به دغه فیصلې په سیدو شریف کې کولې شوې د سفید محل دا ودانی په یو ډراینګ روم یو ډایننګ هال یو میټینګ روم او د بادشاہ صاحب په کمره مشتمل ده په دې سپینه ماڼۍ کې د بجلۍ بټنې پنکې په چت کې د رانزړه لرګو سره د چت د سیلینګ د سنبالښت لپاره د برونز نه سیلینګ جوړ کړی دی کوم چې د بلجیم نه په خصوصي توګه راغوښتلی شوی و د دې ترڅنګ یو شمیر سازو سامان د برتانیې نه هم راغوښتلی شوی و چې نن سبا په قیمتي انټیکس کې شمیرل کیږي کوم کې چې سیلانیان ډیر دلچسپي اخلي پدې کې بٹن بٹن د یا بٹن دی یا کمری دی یا ټلیفون سیټ دی یا بیډ دی یا توري دی یا پټوان دی دا ټول انټیکس دی دا د یوسف زو نخې دی چې دلته د انګلینډ رایل فیملی د ریاست سوات حکمرانو لور کړو هغه پدې کې لګولې دي چې کله هم زموږ سره زموږ ماشومان راشي یا دلته د سکولونو ټریپونه راشي نو موږ یا هغو ته پوسو کې نو دا علم هغو ته موږ وایو هغه په دې باندې ډېر زیات خوشحالیږي هم او په کار هم دادا چې زمونږ نوی نسل چې کوم دی د هغو نه زمونږ د پښتنو یا زمونږ د ریاست سوات هغه نښې ایریږي په کار دادا چې زمونږ نوی نسل ته زمونږ والدین زمونږ سکولونه زمونږ تعلیمي ادارې دا خبرې هم رایادې کړي چې یاره دلته یو ریاست پاتې شي او په هغه ریاست کې ډېر پوه مشرانو ډېر پوه حکمرانانو دغه رنگ د سفید محل په احاطه کې په دوه درې درجو کې کمرې جوړ کړې شوې دي د کومې په باره کې چې ویل کېږي چې د ریاست بادشاہ چې بکله د ګرمۍ په موسم کې د سفید محل مخ وکړه نو هغوی سره به د وزیرانو مشیرانو په شمول د سیمې مشرانو سپین روبي هم دغه سیمې ته تلل د ودانۍ د دویمې درجې په کمرو کې به وزیران مشیران او د سیمې مشران او سپین روبي او د درېمې درجه په کمرو کې بعد د هغه د کورنۍ غړي پاتې کېدل
سفید محل کا یو اڑختہ د ریاست سوات پر سیاسی تاریخ کے خپل مهمه برخه لري نو بل اڑختہ د خپل طرز تعمیر په اړه هم د بنیادی اهمیت ور ده سفید محل چې ریاست سوات سمر پہلا سوو په کال 1913 کې په دې ماڼۍ دروغنی کار پیل شوی وو په دې کې چې کوم سپین ماربل استعمال شوی دی دغه د هندوستان راوړل شوی وو بل دا چې دغه ودانۍ د وکټورین طرز تعمیر شاهکار دی تاسو وګورئ د مرغزار د کم وایټ پیلس پینه ماڼۍ چې ده د دې کې چې کومې دا جنگلې جوړې شوې دي د سیمټو دا کم ګریل ټایپ شي نو په دې کې په هغه وخت کې هم د امن کم سیمبل چې دی درې نښې چې دي نو هغه ټول هغه سوري چې تاسو وګورئ په هغه ټولو کې د امن نښه په هغه وخت کې جوړه شوې ده په 1901 کې نو موږ دا دنیا ته لکه د دې قوم د تهذیب د دې د علم دوستۍ د دې د روشن خیالۍ او د دې د تمدن اهمیت ښکارا کول او دا خلک هم د دنیا د منډي سره مخ په وړاندې بوتللو دغه ما خیال چې واضح مقصد وو تبرغزار خو بیسیکلی حیثیت دا ده لکه زموږ د سوات خلک چې ته په دې نظر ګوري یو خدا زموږ د خلکو یو سیمبل جوړ شوی دی وایټ پیلس چې دی حالانکه هغه لکه تاسو د بهاولپور دغه ویلی محلونه ویني یا تاسو په انډیا کې نور ویل نو هغه ډېر په یو ګرانډ سکیل باندې جوړ شوی دی د مرغزار د خپلوالی چې دی یا د دې بلډنګ خپلوالی چې دی هغه څه دی د دې سادګي ده ځکه بادشاه صاحب چې و هغه ډېر زیات یو ساده سړی و هغه نه د سرو تاجونه اچولي دي او نه یې د سرو پڼې په خپو کړي دي ډېر زیات یو ساده سړی و او ډېر زیات یو ساده ژوند یې تیر کړی ساده خوراک به یې کوو ساده جامې به یې اچولي دا ودانی د هغه وخت د خپل نویت اړمبنۍ ودانی وا د ودانۍ په وخت چې کوم ماهرین په دې کې مصروف ول په هغه کې د ځینې تعلق د بوپال او د ځینې د اټک او ترک سره وو سمري د ارکیټیکچر تعلق دی د سټایل دا ویکټورین ارکیټیکچر دی د کالونیل د مین لابي دا دنګ دا په هغه وخت کې زموږ روایتي ارکیټیکچر کې دومره دنګو آبادی روایت نه نو دا په هغه اولنو آبادو کې دی چې دې له ډېر زیات دنګوالی ورکړی شو او دا دنګوالی یا د دې چې کوم نور کالمز دي د دې چې کوم ویرندا ده نو دا افکورس پکې یو ښکلی غټ لان دی د دې نقشه ډېره زیاته احمد په دې کې چې بیا څومره په هنر او په نزاکت سره کاریګري شوې ده نو دغه بیا زمونږ د کلتور یو نښه ده د تاریخ علامت ته او زمونږ د کلتور یو ژوندۍ نښې دي نو دغه ژوندۍ نښې چې دي دا زمونږ د روان نسل لپاره هم دغه شانتي چې په خپل ځای پاتې شي نو دا یو ډېر لوی اهمیت لري دلته یوازې فطرت نه دی خو دلته د کلتور او د هیریټیج یو ډېره غټه نښه پرته ده چې هغه په ځان کې دننه یو خپل یونیورسټي ده که په دې کې تاسو وګرځئ نو په دې کې تاسو ته کوسه کوسه او د کېناستو ځای او کمره کمره او بره بیا د اوسېدو کمرې چې دي دا په خپل ځان کې یو مکمل ښار دی یو مکمل دنیا ده او په دې هغه خلک پوهېږي چې هغه په کلتور په ثقافت او په تهذیب مین وي نو دلته که تاسو خلک وګورئ نو دلته خلق پمیاش کی یا پافته کی اوپر دی خبر لراجی د دې ودانی دری برخه دی د محل برخه د بادشاه سیب لپاره مخصوص وا دویمه برخه کومې ته چې د تلو لپاره پوړی خطرې دی د ریاست د مهمو او سرکرد شخصیتو لپاره وا او دریمه او اخری برخه د زنانو او غیر ملکی ملمنو لپاره مخصوص وا په کوم کې چې په کال 1916 کې د برتانیې ملک الزیبت دوم هم پاتې شو وه د غرنګ د محل شاتنۍ برخه د باورچیانو او نور خادمانو لپاره مخصوص کړی شوې وه بادشاه صاحب یو مذهبي شخصیت وو او هم دغه وجوا چې په دې سیمه کې ځای په ځای جماعتونه په نظر راځي د سفید محل په کولاو میدان کې هم یو جماعت جوړ کړی شوی دی په کوم کې چې با بادشاه صاحب منز او د قران شریف تلاوت کولو د جماعت د لویوالي په وجه با وزیران مشیران او د سیمې مشرانو د بادشاه صاحب سره په یو ځای په جمع منز ادا کولو
او نن سبا دا جماعت د عام اولس لپاره هم پرانسته شوه دی. بچا صاحب چو اب ډیر زیات تلاوت وکاو ډیر زیات تہجد بای کو ډیر زیات یو مذهبی سړی نو تاسو هر ځای په مرغزار کې وې نه نو په فرست فلور کې هو یو جمعات ته په سیکنډ فلور هو جمعات ته بر بیا چې تاسو کله غر ته خېځې الته پړوي دي زه په ځای الته جمعاتونه جوړ شي دي زیات د بنو نه خلک چې راځي یا د سیدو بابا مریدان په گجرات کې چې هغه چې راځي هغه یوازې دل راځي چې موږ هغه زیګونه وینو چې کمزې بچا صاحب بناستو ابا منس کو یا غبا تہجد کو یا غبا د قران سبق وي زات اهمیت د دې د مرغزار د په دې حواله سره په کال 1901 یو کې د بادشاه صاحب د وفات نه پس دا محل د شاهي خاندان په برخه کې رسیدلې ده او اوس دا تاریخی محل په یو هوټل کې بدل شوی چې مقصد یې د محل تاریخی حیثیت او روغنه په خپل اصلي صورت کې په ځای ساتل دي دریاست سواد د زړو حکومتونو د پوهې او زیرکۍ نخې چې د سواد په ګډ ګډ کې په نظر راځي او د هغوی د دور یاد تازه کوي په دغه تل پاتې نخو کې یو لوی نخا د مرغزار سفید محل هم ده کلتوري او تاریخی پوهان وایي چې دغه تاریخی نخې دی خوندې کړی شي او په خپل اصلي حالت کې دی روان نسلونو لپاره د تاریخ او د ریاست علامت وګرځول شي.